بینک سټیشن بینک دې ته دی او چې دلته بینک اف انګلند دی او بینک اف اسکټ له دې طرف دا دی او دلته چې کوم دی نو دا بلډینګونه دي د دې بینک دی دا دلته سره هم په سنټرل لاین کې زه کوشم نه ډېر دغه دی خو دا د لندن ښار هغه حصه ده چې دا کومه زړه حصه ګڼلی کېږي چې بیا لکه څنګه چې په پېښور کې دیوال او دا یو خاص دغه تاریخي طور نو دلته هم دا په لندن کې هم داسې وه چې یو دیوال به و او هغې ته والټ سټي ورته ویلی شي نو دا هغه علاقه ده د لندن چې کوم زوړ ښار او دا د کاروبار مرکز دی دلته به د شي کاروباري خلک او هغه ډېر طاقتور او دغه هغو دلته بیا دغه دلته اوس د دې خپل خاص پولیس دی خپل خاص دغه دی دلته ډېر داسې دغه دی خو دلته چې زه راغلی یم نو هغه دلته یو ګلډ هال د دې تاریخ هغه ښایي د دغه هغه ښایي زه هغې له ورځم او تاسو ته به ښیم چې دغه ګلډ هال څه شی دی نو زه دغې له ورځم او دا به چې کوم دی نو بیا دا کوم په دغه دی دغه په دې باندې زه ورځم په دې کې دا پرنسس سټریټ دی او په دې باندې تللی دي چې او بیا لیفټ ته تلل دي او بیا چې کوم دی نو دا دې خوا دا راغی دلته پته کې داسې وځي کورنل سیکنډ رایټ دا اخیستل دي تاله او په هغې کې دا تللی د دې ځای غرمه او بیا د غرمې مازدیګر او ماښام دا وینا دا ځای داسې ګرم ایریا ده دا ښه دی دا ګلډ هال بلډینګ دی چې دې ته زه راورسېدم او د خپل یو خاص تاریخ دی د ځینې مورخین لیکلي چې دا په 1411 نه واله د 1400 پورې په دغه زمانه کې دا بلډینګ جوړ شوی دی او د دې نو دا هغه ګلډ هال بلډینګ دی چې دا و چې جوړول وال چې کوم دی نو هغه د جان کرسټ دا هغه جوړ کړی و دلته دغه و په هغې کې دغه کوي چېرې ده دا د میر انسټي اف لندن کوټ دا چې ډېر زوړ دی چې دغه دی ډېر مزهداره ده دې دروازه د کتو ده ډېر لکه دا تاریخ دی لار دې بیا اصلي رنګ دا دی دا دلته دونه ګڼه ده چې څه وایم ما دا دی ګلډ هال څنګه چې نوم غټ دی او واقعي داسې دا زم څه کمال دی چې په دې کې دا بلډینګونه بیا مختلف لکه دغه شوي دي او دلته چې کوم دی دا بیا دا ګلډ هال آرټ ګیلري ده دلته به زه ورښکاره کېږم چې په دې کې څه دي زه دا ګلډ هال آرټ ګیلري دې ته ورننوځم په دې کې څه سټي بلډینګ دی ډېر مزدار دی دغه دی چې دا چای دغه کړی دی دا وینئ دا څوک دی دا شکسپیر ښه دا دې انټري ده داسې دغه دی ډېر ښکلی دغه دی دا ګراوند فلور دی او دغه د دې لکس سیل کوم چې دا سنګ دی خو دلته ګیلریانې چې کومې لکه یي بذات خود ځان له یو ښاري زه د دې دغه ځای نه پورته دې خوا راغلم او دا دغه دی داسې د کمال دا څه د زړې زمانې دغه دی دغه ښکاري اوښان ښکاري دا د مصر دی
دا د 1860 چې کوم دی نو د هغې سره تعلق دغه دی دا یې څه خو ولیدي په دې کې داسې ورسم چې دا مصر د نیل دریا د نیل سیند د هغې خبره کوي کیر چاپېره ورته کمنټ دغه راوتي دا خوړونه مړونه دا د هغې خبره کوي فرانس دا خبره ده دا د سپین دا داسې یو هغه دی چې یاره دا دغه خبره ده چې هغه دا وایي چې beginning a relationship in Victorian England could be far more challenging than it is today. چېرې په هغه ورځو کې چې اسان نه و چېرې دغه لکه په هغه دغه کې چې کوم دی نو مسلې هم وي لکه سماج داسې و لکه څنګه چې زمونږ دی بس دا لکه دا مزدورکار خلک کار کوي او په دې کې تاسو ګورئ ماشوم پکې هم دغه دی لکه یاد لکه د هر دغه چې کوم دی کوم د دې مختلف رنګونه د هر سوسایټۍ د هر زمانه ملک یاد دغه بیا هغه د کمال خلک دی چې چا ترقي کړې ده څوک مخکې تللي دو بیا انګریزیانو مشرانو هوښیارو هغو خپل ملک مخکې او دې ته دا چې کوم دی نو بیا څه ډېره مزهداره ده دا ټولې زمانه یادوي چې په دې کې یاره بیا چې کوم دی نو چې سټوري ټیلینګ چې دا قصې بیانول قصې ویل لکه دا یو غټ آرټ و په دغه زمانه کې چې خلکو په دغه ډوډۍ ګټله دغه به یې کول دغه شان دی دا جینۍ په دې کې یو شپېلۍ وهي دغه دی او دا خو ولې چې دا دوه سره تبرګی دی تبر باندې وینه لګېدلې چې دا دی دا کړی دی که دا څه دي War of Troy is narrated in the Iliad. Okay. دا دغه دی سدام دی په دې کې هم داسې خدا داسې دا لکه دا په معاشره کې دا ظلمونه او دغه یو مړ کېږي او بل ښه کېږي او یو اوچتېږي او بل لاندې کېږي دا چې کوم دی نو مذهبي دی څوک پوه شوې دا کینګوډ فرست چې لاوله دغه کېږي دا 1894 کې د زمانه دا کړی دا راغلی دا بله بیا دا دی دغه دی او دا دی ګران فلور ګیلري دا دی دا دی ډېره مزهداره راغلی په دې کې دا وایي دا څه د دې ماډرن زمانې دغه ښایي پوه شوې دا دی څه ځناور ده دا دی چې لنډي ان پروګرس لکه دا یو دغه یې کړی دی څه ډېر مزدار خو ډېر ښکلی دا په دې ویلو کې بیا کمال دی او تاسو ته ښیم چې دا په دې لاندې بیا دا دی دا داسې کوم چې اوس بچا دی د الکواري دغه دی او دا په 1969 کې ولا دا کړی دی دا هېڅ ورته ولې دا د ماډرن زمانې خبرې دي ګورئ ورته خو دا بیا دلته دا دی دا چې دغه رواني دا ویسټمنسټر ته لکه هغه چې کوم دی دغه دی هلته دا رواني دا په کشتو کې روانې ګورئ ورته هغه کې دا نو ټرانسپورټ نو دا 1789 خبره ده دا اوسه پورې د دې تصویر ته غوډولې کې په خپله باندې چېرې انټرپریټیشن یټ ټو بي آیډنټیفاید که نه نو دا خو دغه دی او دا چرچ جنازه په دې سینټ پارک کیتیډرل کې شوې په دې تصویر کې تاسو ګورئ نو په دې کې دا پکې دا ویسټر چرچل دی او دا چې کوم دی لارډ بیر یو دلته جارج پنجم بچا تېر شوی دی هغه تصویر چې دی نو دا ډېر تاریخ دا کوي او دا چې کله په 1953 کې دا
کوین الیزابت دویم هغه تاج په سر کې خو دغه شو د هغې د باچایي دغه شو نو هغې ته بیا په دې دلته په دې دغه کې چې کوم دی لکه پاټي ورکړی شوی و شوه ډوډۍ ورکړی شوی و هغه په دې کې دا د هغې تصویر دی ډېر تاریخي دا چې کوم دی نو د 1953 یعنې زما د پیدایښت نه یو کال نیم مخکې خبرې دي 69 کامن ویلث دغه دی او د هغو کوم ملکونه دغه دغه د وزیر اعظمانو د دغو دپاره د پارټي وه زه پکې لا ګورم چېرې په دې کې یا خان هم چېرته ناست دی که نه دی ځکه مارچ 69 کې بیا هغه حکومت اغستی و 13 جنوري ده نو په 13 جنوري کې ایوب خان یا خان نه و خوابنۍ راغلی ما خیال دا ښکاري دي چې بارا کوین وکټوریا هغه د ډایمنډ جوبلي خبره کوي هغه په دې دغه کې ناسته ده او دا دې په مخه راشي نو خو بیا دا لوزل لغه دی او دا ډېر مزدار ده دا خو زما دلته دا یو دغه چې دی دلته دغه کوي خو یاره جبرالټر تاسې به اورېدلی نو دا د هغې د جنګ خبره کوي چې یاره دا په دغه کې شی او دا په 82 کې دا دغه شی ګورئ دا دی دا ورکوټ دروازه ده په دې کې دا یو څو داسې تصویران دي چې څه د غړو پیاوړي غټه دغه دی ګیلري ده ډېره مزه دا تاریخ دی دغه نه دی لکه دا ټوټلي هیڅ په دې کې چې کوم دی بټ ناټ انورډس ان پینټینګ دا ډېر